السلام علیکم ګرانو کتونکو تاسو ورو تاسو ملګری کاش فلی د پری خور ویډیوګانې به تاسو کتلی چې کوم واقعې مخ ته راغلي الحمدلله مونږ راغلو مونږ ورته आवाज چت کومه ته ډیر پښتنو هغه ویډیوګان را سیټ کړې وي پری خور مونږ در سره راو در سره ودرېدو الله پاک دې تاسو ته انصاف درکې او د تاسو आवाज مونږ چت کو ډیر ډیر مننه او زه چې څومره شکریا د کاش فلی ادا کوم اول د خپل الله د الله نه بعد د کاش فلی چې زما د امید نو چې دا زمونږ د پښتنې خاورې یو نر ځوان یو نر بچی او خاص کرکه زما دی کې دا د ډیر زیات وخت دی چې د شلو کالو د ډیر شو کالو هغه قیدیان چې نورې په سترګو نه دی لیدلې او په دې معاشره کې ورته خلک د ځناورو نه زیات کم نظر کوي هغه د دې هغه قیدیان را خلاص کړي دي واخد دا یو هغه زلمی دی زما د پلار او مور ته سلوټ دی چې داسې بچی راوړی دی زه په ده باندې فخر کوم که چېرته داسې بچی په دې معاشره کې موجود وي نو انشاءالله ډیر زر به د دې معاشرې نه دا غربت دا ټینشن او دا تکلیفونه او دردونه غمونه ختم شي ډېر د پیون پیون زړونو د دردونو هغه احساس دی د کاش فلی سره یو جهان منو ګرانو کتونکو کاش فلی آفیشیل یوټیوب چینل باندې ډېر زر د پری خور انټرویو را خوشې ده نو کتونکو مرستو تعاون ورسره وکړئ او ودرېږي ورسره یو جهان مننه